ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم باندي ده درود شريف متعلق بيان ستاسو مخكي كوما رب العالمين پري آيات پاک کے فرمائش زپخ پلو زما فرشتے نبی علیہ السلام باندی درود وئی رے مسلمانانو تاسم پدغ پیغمبر علیہ السلام باندی درود موائے او سلامم پہ وائے زما رونو دا دا حضور پاک ڈیر لوئے شان دے او دا دین دا غی ڈیر لوئی او عظمت معلومی گی ذکر چی پا نبی علیہ السلام درود شریف وینا کے دا بندگان و سرا اللہ زانم شریک کو فرشتے ہم شریک کرے کہ زما فرشتے ہم پہ درود شریف وئی او زم پہ درود شریف وئیم لہذا تاسم پہ درود شریف ہوا ہے درود شریف ستا وئی درود شریف دا اللہ نہ دا نبی علیہ السلام دا پارا دا خاص رحمت سوال توئی پارا بے کی کم لفظ چی سول پک راضی اللہم سول یا سول اللہ پک راضی دیتا درود شریف وئی دا خاص رحمتو ندی او من دا اللہ نہ سوال کو چی یا اللہ پا نبی علیہ السلام مبارک باندی دا خپل خصوصی رحمتونو بارانو کا خپل خصوصی رحمتون پیرو لے گا زمارونو دا درود شریف ڈیر لوے فضائل دی یو حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی چھے ما باندی چاہی اوزل درود شریف ہوئے من صلى علی صلاة صلى الله علیه عشرا چه سوک پا ما یوزل درود شریف ہوئی اللہ با پدے انسان لزل درود شریف ہوئی او یو بل حدیث کے راضی من صلى علی واحدة چاچے پا ما یوزل درود شریف ہوئی صلی اللہ علیہ سبعین مرتن اللہ با او یا کرتا پی درود شریف ہوئی علماء لکی کی دادا اللہ خصوصی رحمتو ندی اول اعلان پر وردگار دا لسو کڑیو او دوبارہ دا مزید رحمت اعلانو کنو دا او یو شو نو اس چی درود شریف سوک پا نبی علیہ السلام وئی دا غید برکت نہ پڑے انسان با او یا رحمتون نازلے گی او سو کوئی چی نہ دا دا جمعے او دا غیر جمعے فرق دے کہ جمعہ پا جمعے پا رز
یا د جمعی پش پسوک درود شریف وی نو دا غی پا عوض کی اللہ او یا رحمتون پا بند نازلی آکا دا جمعی نا بغیری نو لس رحمتون دی بہر کیف یو حدیث پاک کے راضی عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی چی نبی علیہ السلام سر یو باغ تتلیم پا دا غا باغ کی حضور پاک مبارک سجدہ لگولا سجدے دمر اگدک لچز اوی ریدم چی اسے نپا دے سجدہ کی چی دا نبی علیہ السلام مبارک وفات شوی نی دمر اوی ریدم چی ورنیز دیشم لگ سات پس حضور پاک مبارک دا سجدے نصر روچت کا وی ما توی چی عبد الرحمن لکا چی تبا پشک کے پروتے ماوی او سیب اوی ریدم لکی میں یو خراب سوچ را گئے اغدا چی اسن نبی علیہ السلام وفات شوی نی وی نوی جبریل علیہ السلام را گئے او زلک فکر منو ما غمجنو ما نمات ادا اللہ نے او پیغام رولو او پیغام دو چی سوک پتا یوزل درود شریفو ای زبا پا دل لحس رحمتون لیگم لس بول گناہون ماف کوم لس بول مرتبی اچتوم دیرش انعامات شو لس بول گناہ رجوم لس با پی رحمتون نازلوم لس با ولا درجے پورتا کوم وی جبریل علیہ السلام را توی چی اللہ فرمائی چی تتی اس تا پوسو کا چی رزیت خوشحالے ہو کنا ایماوی چی او رزیتو اس خوشحالے ما وی داغی پا خوشحالے کی میرا سجدہ اکلا او دا اگدہ سجدہ میں اکا چی اللہ زما دا درود شریف دا برکت نا زما امت تریلوی خیر ورکی راشا لگ دا اللہ شکریہ دا کنو دا کمی دوم روک دا سجدہ اکلا زمارون دا درود شریف دیر زیاد فضائل دی لگنا حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاة پٹولو خلقو کے بعد قیامت پر از ما تنیز دے اغا انسانی کی سوک پا ما درود شریف دیر وئی سمرتی او سلی پا نبی علیہ السلام درود شریف زیاد وئی اغا مرب آغا حضور پاک مبارک تا دا قیامت پر از نیز دے وئی یو حدیث پاک کے راضی کی دا قیامت پر از یو سلی با اید آغا نیکے و بدے باو تلیلش نیکے بے سپکی شے و گناہوں نے بے درانے شے او پدے سری باندے با اعلانو شے چی دا سری دے جہنم تروان کے شے دیرا سختر وزدہ وی دا سری چی جہنم تکل روان شے حضرت آدم علیہ السلام بدا عرش لان دے ولاری یو دا کجوری دا پانے پشانتشنے جامے بے چولی اغب نبی علیہ السلام مبارک لاواز ورکی اے احمدہ ستایا امتی جہنم تروان دے نبی علیہ السلام فرمائی زبا ورشما اغا سریبا معلوم کم چدا سوک دے دا چازوے دے فرشتو تبوے مچدا سری رو گرزوے دا دی سری سنیکے پاتی دے ما سر دی انا دی تلیلے شوے وی فرشتی بین را گرزائی زبا بیا آواز ورکم چی دا سلی رو گرزوے فرشتی بین را گرزائی آخرہ کی چی بار بار زب فرشتو تاوی منا فرشتی با آواز را کی چی ور استا قرآن کی ندی را گلی پتا چی کم قرآن نازل دے غی کی را گلی دی چی علیہا ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون دا جہنم دیر خطرناک تے اللہ دی منگو ساتی یا ایوہ الذین آمنو قو انفسکم نارا خپل و اہلیکم نارا خپل زانون و خپل بال بچ دا کور خاوندان دا جہنم دا اور نو ساتے کم اور اللتی وقودها الناس والحجارا دا دنیا دا اور خشاک و یا تیل دی پیٹرول دی
گیس دے یا لرگی او خشاک دے او دا جہنم دا اور خشاک انسانان او کانی دی علیہا ملائکتن سخت فرشتے پہ مقرر دی غلاظن شدادن ذرون رے سخت دی لا یعصون اللہ ما امرہم اللہ چی دیتا سا حکم کئی داغی نافرمانی نہ کئی ویفعلون ما یؤمرون چی سا حکم دی دا اللہ نا داغی تابیداری بکئی نو دا خستا پا قرآن کی چی تا تکم نازل دے غی کی دی چی منگ دا اللہ دا حکم نافرمانی نشو کولے منگ تا اللہ اعلان کردے دی چی دی جہنم تبو دے منگ روان کردے دی کتا خام خادی ادرول غوارن اللہ تو آیا کہ اللہ منتوی نمو بے واپس کو نبی علیہ السلام مبارک بدغا وقت کہ اللہ تا رجوع کی چی اللہ زمانہ یہ امتی جہنم تا روان دے ددلگی غندے نے کہہ دا تول نہ پاتی دی ما سر دی را واپس کا اللہ با فرشتو تا حکمو کی چرا واپس کے چرا واپس کی دا سڑے با بیاو دری گی نبی علیہ السلام مبارک بر دغ لستونی نے یورا کوٹے کاغذ رو بس پوٹے غندے کاغذ اگر نیکے بولا دوبارہ پا تلک واچے گناہونا بل طرف تا پوٹے نے کاغذ براوا دی پا اگر نیکو کے بے اور لکے دی مخ کے نیکے سپکے بے اسے نیکے درانے شوے وزندار شوے دا سرے برا منڈ کیو پیغمبر علیہ السلام لبلا سنخ کو لئی تصور کے مخ کے دا دوزخ اعلان شوے اس پہ پہ دا جنت اعلانو شوے کہ دا فلان کی دا فلان کی زویر جنت تروان پیشی تسو کی جستاد برکت نما تا دمرا خیر رو رسے لخ استاد برکت ندلوی مصیبت نبچ شو او دا کاغذ سشیو پوٹے نے کاغذ کہ دے سر زمانے کے درانے شوے نبی علیہ السلام مبارک بہت ازانو خیر جستا پیغمبر اگا چی تا پا ما باندی ایمان روڑے دے او دا کاغذ اگر درود شریف پوچھے تاب پا ماوے ما دل دیر وزل ساتلیو جمع کردی مو دل دار درود شریف فضیلت و برکت تیرو یو حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چے کسوک ما تنزدی درود وی من صلی علی عند قبری سمعتوہو چی دا قبر خواکی را باندی درود ویزی اورب ومن صلى علی نائیا ابلغته او کسو دا قبر نلرے دا قبر مبارک نلرے پا ما درود وی دا دا فرشتو پا ذریعہ ما ترا رسیگ اللہ فرشتے مقرر کری دی ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض دا اللہ فرشتی دے پا دے مخدز مکا چکر لگئی یبلغونی عن امتی السلام ما تدخبل امتنا سلام را رسائی چیزا ما امت کم دیم پا ما درود وی سلام وی اگا فرشتی ما ترا رسائی او یو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی چی اگا فرشتہ سے چل کئی پا کم طریقے را رسائی اگر آتنم اخلی چیزا اللہ رسولہ دا درود فلان کی دا فلان کی زویب تا باندے ہوئے لے دی حدیث کے راضی ابلغہو الی من فلان من فلان ابن فلان دا فلان کی دا فلان کی دا زوی دا طرف نہ پتا دا درود شریف تھی لکہ دا چوک چی درود وی دا غنو ممرا تاخلی او دا غد درود ویون کی دا پلان نو ممرا تاخلی دا اکثر طالبانو تا یو خبر اکم زیم دا درود شریف و فضائل دیر زیاد تی خدا طولو نلوی برکت دا درود شریف دارے چی دا اغی دا برکت نستا استا دا پلارنون دا پیغمبر علیہ السلام پا حضور کے غشتی کی دا بس عمر دا خوشحال خبر ہے چی حضور پاک تا فرشتہ دا ہوئی چی فلان کی دا فلان کی زوی پتا درود ہوئی ننے در باندے دمر درود دوی لی دی نو نبی علیہ السلام مبارک پا پدا قبر شریف کے سمر خوشا لئی احیاء علوم الدین احیاء علوم چی وطوئی امام غزالی رحمت اللہ علیہ واقع نقل کرده وی او سری دا پلار سر پا یو قافلہ کی روانو اقافلی یو زید دا موقع دا دی سری دا پلار ناجوڑا شو
نو قافله خود دومره نشي ساره دي زیات نه زیات یو ورځ به ساره شي دو ورځې به ساره شي هغې سره خو ساروي وي پخوانی قافلې خو به داسې نه وي ساروي به و سره اوښان ګډې چیلی اسونه د هغې د ګیا بندوبست به و د دې سړي دا پلار نه جوړ او غریب د سفر نه پاتې شو نه شو تللی قافلې والا ورته سره ورځ دوه ګزاره وکړله خو اخره کې هغې ورته وي چې روغ خفه کېږم مونږ خو تا ته نور انتظار نه شو کولی ده ورته وی زه په مخم خا او بس ده بده د پلار خدمت کوم که جوړ شو خو ډېره ښه ده که جوړ نینو خدای راوستې ده وی دې سړي د پلار خدمت وکړو د هغه مرض د بیمارۍ په دا سفر کې خو پلار یې جوړ نه شو غریب وفات شو چې پلار یې کله مړ شو د پې ساده رواچ او خوا کې چې کم کلی دی هغه کلي ته ورغی چې ودرېږه څوک وګورم چې زما د پلار د کفن دفن انتظام را سره وکړي دا خو سفر دی څه به کوم کلي ته ورغی چې زه مسافر یم پلار را سره دی او پلار راته مړ شو په سفر کې او تاسو مهرباني وکړئ ما له څه کسان راکړئ چې زما د پلار ما سره خښ کړي جنازه پرې وکړي قبر کفن دفن انتظام یې وکړو لمبوډ انتظام یې وکړو خلق ورته وی کم زیده وی دا مخامخ زنگل کې یادې لار کې وړي رخره ته زمون درل غم مکوا مون وستا د پلار د کفن او د غسل او د جنازې د ټولو پورې تنظیم وک دی غریب کې راغی دا پلار د مخ نه صادر لرک پلار خو مل پروت ته چې صادر لرک د پلار شکل بدل شوی او د پلار د مخ د خرو حیران شو چې خدایا دا سو شو هغه پلار باندې خفګان خو په خپل ځای چې دنیا کې الله وسره دا چلو کو چې مخې ولد اخر که چې اخرت کې به پیسه کوي او خدایا دا خو زما ډېره غټه رسوایي ده دا خلک به اوس راشي دا پلار به راسره لمبی دې مختبه ګوري چې قبر ته کوزی جنازه کوي دا مخ به ګوري خدایا دا سو شو دا غټه رسوایی ده او دې ہے بس سر دا د دې سړي دا زه بے هوشه شو په دې بے هوشه کې دې خوبی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولې ور سره خپل مرګري دی نبی علیہ السلام مبارک ندی ته پوس کی حضرت تاسو سنگ را لے وی زرالم تعالی تو ولی پریشان ہے وی حضرت زخوڑے خپے ما پلار میں مر دے او بیا دا مرگ نا پس میں دا پلار شکل دا خر گر دے دلی دے او خلق میرا غن کرے دے جنازے لم راضی او کفن دفن خدمت لراضی دے خلق و تبسوے ما وی کم دے پلار دے میں چدا دے رسول اللہ مبارک تے پخپل لاس باندے گا سادر لرکا او په مخې ورته لاس مبارک راخ کو وی فورا مې د پلار مخ ټیک شو او د مخ کې په نسبت نور زلنده شو قشته شو مزیدار شو ما زر خوشاله شوم او حضور پاک مبارک نه مې تپوس وکړ حضرت تاسو سنگ دلته رالی وی زه ستا د پلار امداد لرازم حضرت تاسو چا خبر کړی ویستا دے پلار بروزانا پا ما درود شریف وی اغا درود ممال یو فرشتے را رسول او ما تا بیوی چی دا فلان کی دا فلان کی زوی دا فلان کی علاقے دے پتے دمر درود شریف وی دے دی وینن دستا دے پلار درود شریف رو نرسے دے نو ما دا یو فرشتے نا تپو سکو چی دا فلان کی کلی علاقے یو سلی با ہمیشہ پا ما درود وی او نن دا اغا درود رانه لیل چی دا ولی وی فرشتی ما تاوی چی اخو مر دی او ستا تا تی حاجت تینو تا تا محتاج دی ایمه چی ولی وی چی دا اغا دیر گنانگارو دقا درود شریبی پتاوی لینو دیر گنانگارو اللہ ولی سزا ور کردی دو مخی ولی بدل کردی تا تا محتاج دی که امدادی کولش نوی زرا لما چه ستا دی پلار سر امدادو کم پا ما بی درود شریف بی وی چه کل راویخ شما را پاس ایدم او دا پلار دا
مخ نہ میں سادر لرے کا نو پلار مخ میں ٹک شو او دا مخ کے نزیات خشتہ ڈولے را سے رناگان بریخنا تختے. نو دا نبی علیہ السلام مبارک درود شریف کی یو غٹ فائدہ دا مارونو دادا کہ دا درود شریف دا برکت ناستا استا دا پلار نو دا دا حضور پاک مبارک پا مخ کے غشتی شی وای او دا لوی فائدہ دا کنا دا ذخوے مغا سواب یو قوا کا اگا برکتون بل طرف تا کا خود دین دیر لوی خبر بل نشتا کہ دا حضور پاک پا مخ کے دوی لیسی چی فلان کی زوی پتانن دمر درود زوی لیلی او حضور پاک خوشحال شی چی اگا خوشحال شی دا اگا خوشحالی دا اللہ خوشحالی دا دکہ یو حدیث کے ندر دیر و زینو کی نبی علیہ السلام فرمائی چی زما خوشحالی دا اللہ خوشحالی دا چاچے زا خوشحال اکلم اللہ خوشحال اکلم او کچا زا خپک لم اللہ خپک دا بار بار رازی کچا ما تا ضرر رسو اللہ تا ضرر رسو کچا زا خوشحال اکلم اللہ خوشحال اکلم او چچا اللہ خوشحال اکلم دے با ما سر پا جنت کی مر گری دا یو زلنا بار بار حضور پاک فرمائی زمارونو یو سو زینو کی درود شریف ویل لازم دی خام خوابوے یو چه کم وقت دا آیتو لستلی شی دا ما چه مخ کی آیتو وی ان اللہ و ملائکتہو یسولون علی النبی چه دا آیتو بیلی شی دکا دیکھ اللہ تا تا حکم کئی چه اے بندہ پا نبی علیہ السلام درود موائے و سلام موائے نو صحابہ دا نبی علیہ السلام نتا پوس کئی ہاں السلام عرفنا وی دیکھ خوا اللہ وی سلامم پی واچے وی درودم نو سلام خوبم پی جن لاغی چل خورازی لکہ جتا تا مخامخ شنو سلام در باندی واچک خدا درود سنگری دا درود سنگو وایو نو نبی علیہ السلام مبارک و طبیعہ درود ابراہیمی اخل چی درود دا سی وای چی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. نو چی دا آیت اولوس دلیشی نو درود شریف بخا مخا وای علماء وی واجب دی چی وی وای. دویم چی کم وقت کی سلی جماعت تا داخلے گی نو بسم اللہ اللہ اکبر جماعت تا داخلے گی بیاوی اس والصلاة علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بیاوی اللہم افتح لی ابواب رحمتک بسم اللہ اللہ اکبر یا واللہ اکبر او بیا پا نبی علیہ السلام درود شریف ہوئے او داغین پس ہوئی اللہم افتح لی ابواب رحمتک. دریم چکم وقت بانگ ویلش بانگ سرے ہوئی دا بانگ جواب بورکے او دا بانگ دا جواب نا پس بیا پا نبی علیہ السلام درود شریف ہوئے لا الہ الا اللہ نور پسے ببیا درود شریف ہوئے پا نبی علیہ السلام او داغین پس بدغ دعاو کچھ اللہم رب هذه الدعوت التامت والصلاة القائمت آت محمد الوسیلة والفضیلت وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. دام دا پیغمبر علیہ السلام دا پارا دعا دا چھ اے دا داغ پاک او کامل بانگ ربا او اغا منز چی دا بانگ دا کم منز دا پارو شد آغی ربا نبی علیہ السلام لا دیر نیز دیکھا تور کزان تے نیز دیکھا او بہتری والا ورکا او مقام محمود والا ورکا مقام محمود اغا زیر چی کم دے با نبی علیہ السلام سپارش کئی دا ورکا. نبی علیہ السلام فرمائی چی سوک زمان دا پارا دا سوالو کی نوی حلت لہو شفاعتی دا زان دا پارا دا ما سپارش لازم کزب والا خامخا سپارش کن. نو دا بانگ نا پس درود شریف دام ثابت تی دا بموے. دریم درود شریف دا دعا نمخ کے چکل سلی دعا کے دا دعا نمخ کے دا اللہ حمد ویل پکاری لاول بیا درود شریف بیا دعاو کا او پاخر کے بیا دعاو کا نستارا دعا با اللہ قبول کی. یو سلی راغی دا نبی علیہ السلام مبارک پا مخ کے دعاو کلا
حضور پاک وتو فرمایا عجلت یا بیا بندہ تلوار دے اکلا. بل سرے راغے اگر لاول دا اللہ حمد ہوئے بے درود شریف ہوئے بے دعا اکلا بے دعا نہ پس بیا درود شریف ہوئے بلکہ حمد ہوئے اور درود شریف ہوئے نبی علیہ السلام والا آواز ور کا بندہ درود چلے ہوئے اور حمد ہو اس دعا کوا چیتا سغوال اللہ بیدل در کی. اور یو بل حدیث کی دام راضی کہ دا دعا دا قبل دو نہ خدا دا چی دعا پسی درود شریف ہوئے دا درود شریف خام خا قبلے گی رضی دا برکت نا اللہ را دعا قبول کی. رضی وجہ نا علماء وی کہ لاول حمد وایا بیا درود شریف وایا بیا دعا کوا او آخر کے بیا پا نبی علیہ السلام مبارک درود شریف وایا. یو صحابی نبی علیہ السلام مبارک کی دا حدیث ہوئے کہ تاسو کم دے کہ درود وائے ما تبرا رسی گی نا آغا صحابی دا نبی علیہ السلام نا تپوسو کدا اللہ رسولا چی ممتابانی درود وائیو قد بلیتا یا قد ارمتا بالحدیث کی رازی ستاخو با وجود خور خوری شوی نو دا من درود بتالا سفید در کئی. حضور پاک او فرمائل ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء وی اللہ پا زمکہ دا پیغمبر دا وجود خوراک حرام کرے دے زمکہ با دا پیغمبر وجود نخوری. او یو بل حدیث کی رازی الانبیاء احیاء فی قبورہم چھے پیغمبران پا خپل و قبرون کی جمع دیوی. او بل حدیث کی رازی الانبیاء احیاء فی قبورہم یرزقون چھے پیغمبران پا خپل و قبرون کی جمع دیوی او دید پروردگار روزی ورکی رزق والا ورکی. نظام آرون دار درود شریف برکت و فضائل دی. یو کتاب دا درود شریف یو عالم لکلی دا دلائل الخیرات ورطوی پا آغا کتاب کے دا ہر ارواز درود شریف پا آغا جمع کری دی. دا خالی پرز بدا درود وی دا اتوار پرز بدا وی دا گل پرز بدا وی دا نحی پرز بدا وی دا ہر روز درود شریف زان زان لدی. او دا بزرگان علماء دی خپل و شاگردان و لداغی اجازت ورکی خلق یہ وی اگر پا اگر دا خپل کتاب دا لکل و وجہ لکل دا چی دا ما ولی و لکل وی او دل پلار روانو وی تگیشو وی دمر تگیشم چی ماوی خدای دا تند مرم وی داسی یو زنگل که می یو کوی سی که چی کوی لورا لمنو چی میو قتل او بخو پکشتا خو برقا پی نشتا اللہو سو کم لانده خودو کدی دی نشم کوی تا برقشتا نا چی او با پی رو باسم پریشانه. یو خواب الخواب گورم که چی دا سوک داسی وی چی برقا وسری یو لوخی وسری چی ورخ کتا کم وی او معشوم جنیا وگڑ چیلے سرولے وی پا مائے نظر شما لرالا کاکا جی سکے وی ماوتو چی بچے تگیم او بدا سر نشتا وی کاکا جی نے کوئی کی دی کہنا بچے بچے کوئی کی خوب دی خو رو باسی لالا سوکا چیتا بورقا نشتا چی او با پی رو باسو وی او درے گزد لر رو باسم وی اغا معشوم جنرال او دا پیر غال سر او دره دا او سا الفاظ او او پر کوی چف کرده وی دا کوی غوبه دا کوی غال در او رسیده روچتش وی روچتش وی دا کوی دا غال در او رسیده وی ما توی که که جو بطه اس که وی پا لپو می توی برا واقشتی او میس کلی وی بیست تکی وی او پا غوبه یا چف کرده وی او بدا کوی ویخلالا وی جنه مکلکا دا مطولن چی بچه دا پیرس که انسان نه دخو انسان ایم و ده انسان لوریم دا ده سچلو کن دا بدی سنگ مال برا رو خیجولی دا سکر تب دیز داری سکر مال دیز داری وی که کاجی دامی ده مولا سیب نیو تک از دکلی اگه تکی چیزو ویم دا ما پی اللہ طول کارو نکی که کلاو گیشم اگه تکی ویم اللہ رو دیرا کی کلا تگیشم اگر تکیوی ملو برا کئی کلا می شرمق پچیلے حملو کی
اگر ٹکی ہم شرمخ تختی کلمات اس تکلیف بیماری پیخشی بس اگر یو ٹکی وے ماں ٹول کارونا میں رب العالمین پورا کئی ملا خو پدی مسئلہ کہ رسنا کی اے میں چشا بدا ٹکے رہتا اس خایا راخو عجیب دم دے ٹول نظام پہ چلے گی وہ ماتے کاکا جی راخو ڈیر آسان دم دے ٹول خلق ہے وہی راخو درود شریف دے ستامخ کی میدا کا درود شریف ہوئے اوبد کوئی سر لرا دل او چھ بیا میں دوبارہ درود شریف ہوئے نو دا اوبد کوئی ویخ للا لے نوے چھ دا میں وارے دل ماوے چھ دا انشاءاللہ دا حضور پاک دا درود شریف خدمت کوم دا کتاب میں بھی لکھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو زل پدا ممبر پدا لنبی پوڑے باندھ اخ پکے خود وے آمین بے پدا دویم پوڑے اخ پکے خود بے وے آمین بیا چی پا دی دریم اکل کی ناستنو بیا او فرمائل آمین نبی علیہ السلام با پادری ما پوڑے اوچت کی ناستے دا صحابو تی تپوسو کدا اللہ رسول مون خوند چاست دعا واری دا او نم سوک اولی دلو تاسو آمین ودا والی ویچی ما پا دی یو پوڑے قدم کی خود نجیبریل علیہ السلام را رہے اگر یو سوالو کو ما پی آمین وی وی اگر انسان چی دا اگر مور و پلار جم دیوی او دی دمر خدمت اونی کی چی دا اگر مور و پلار دا خدمت دا وجی دی زان جنت تا رسی نو دی دی حلاک و تباشی نو ما وی چی آمین مطلب دا دی چی دا مور و پلار با دون خدمت که چی زان پی جنت تم دیو داستا دو زخم دی کر دی دی خدمت و کو دی دی قدر و کو احترام دی و کو عزت دی و کو خدمت دی و کو اللہ بر جنت تا رسی کر دی دی بیزتی اکلا بے قدری دی اکلا ستا خدمت تا محتاج ری و تا خدمت والا و نکا دو زخت بزی نوی اغدغوی ما و تا آمین وی وی پر ایبلا پوڑے جبریل علیہ السلام فرمائی چے عرض کئی چے دعا کئی چھے اگر انسان چھے پا غد رمضان میں اشرش او دے پکے دمرا عبادت انکی جزان پا اللہ بخی نو دے حلاک شی ایماوی چھے آمین مطلب دا چھے در رمضان میں اش خدا اللہ در رحمتنو میں اشتا نو تبا پکے دمرا عبادت کیا چھے جزان پا اللہ بخی واللہ دے جنت تبوزی او کہ دمرا دے انکا نو دا اللہ دا نبی علیہ السلام و دا جبریل علیہ السلام دا خیر اللہ اندر آگلے وی دری ما پوڑے باندے جبریل علیہ السلام ہوئے چھے کم انسان چھے دا آغا پا مخ کستانم واغشتی شی او دے ور باندے درود شریفو نوئی دے دیم خدا تبا کی وی ماوی چھے آمین نو چھے دا حضور پاک نم سوک والی پہ یو مجلس کے او درود شریف پہ سوک نوئی نو خیرہ و تا مقدس فرشتی جبریل علیہ السلام کرے دا او آمین پچاوے لے دے حضور پاک مبارک نو چی جبریل علیہ السلام خیرہ و کی او نبی علیہ السلام مبارک پہ امین ہوئی نو دے کہ دا سوال شتا چی دا بنا قبلی گی دا سالی خطبا دے دا دیو جن علماء لکی چی دا پیغمبر علیہ السلام نم سوک والی درود شریف پہ خام خواب آئے یو ذل پہ درود شریف واجب دے پٹول عمر کے دا دین مسئلہ دا او چی دا حضور پاک مبارک نم سوکوالی پہ یو مجلس کے درود شریف بپے وے او نمون دو دی یو محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم او بل احمد دے صلی اللہ علیہ وسلم دا یو والا مور خود دے او بل والا نیکے خود دے دے دو خپل ذاتی نمون دے او دا باقی صفتی نمونه دی لکه مدثر مزمل نبی الله رسول الله رؤوف عطوف رحیم دی ټول د صفت نمونه دی نو د صفت نمونه چې واغشتل شي نو درود شریف مستحب دی واجب نه دی خو مستحب دی او که په یو مجلس کې د پیغمبر علیه السلام نوم څوک بار بار اخلي یو ذل والی بیا والی بیا والی بیا نو پڑنبی ذل پی درود شریف واجب دے او پا دوے مودرین ذل مستحب دے. یو صحابی دا حضور پاک مبارک نتا پوس کئی
وی دا اللہ رسول چیز منزو کم نظر پتا درود شریف وی عجیبہ تا پوس گئی نو ادارہ تو آیا چیز اگا دا کم وقت چی ما دا ذکر و اسکار دا پارا دا مانزن پس مقرر کری گنٹا نیمار سمر چی نو دیکھ از تالا سمر درود شریف وی او سو نزان لدعاو کم و ذکر و کم دا اللہ وی استاخ وقت دنو وی حضرت کا درے میسا وقت تالا درود وی او دا دوی سے ٹیم دا اللہ ذکر لو دعا لور کم سنگا بی وی ری رخد خو انزد تفا ہوا خیرون وی کدینا نیم درود شریف زیادت وی نوی خب وی وی خدا اللہ رسولا که نیم وقت ستا پا درودو لگو او نیم وقت پا ذکر و اسکار و پا دعاو لگو بیا بسنگی وی ریر خدا خو انزد تفا ہوا خیر کدینا دیم زیاد کنو خب وی وی خدا اللہ رسولا وی که دوی سے ٹیم ستا درود شریف لورکم او یوی سا ٹیم ذکر و اسکار لا او خپل دعا لورکم بیا بسنگی وی ریر خدا خو انزد تفا ہوا خیر کدینا دیم زیاد کن بیا دل خدا صحابی سوئی وی بس دا دینا پس دا پیسلہ شوا چی سمرہ ٹیم دا ماندنا پس دا ذکر و اسکار لور کم دا بطول ستا پا درود شریف لگو بل ذکر کم و نا دعا کم دعا منکم نا حضور پاک ورد سا فرمائی ایزان تکفا ہم مک بس تا طول غمو نا بختم شی دعا چی سالی کئی خوص غمی و تکنن نو اللہ دا انسان پدل خبردار دے چیتا درود شریف پیارو دعا دیو نکلا نو پا دعا باندی نبی علیہ السلام ہوئی اللہ خبردار دستا غمو نٹول ختم دعا بلی پا قبل پورش یو بزرگ فرمائی چی پا کشتے کے سورو ما ویدی کی دا کشتے باندے گردش راگی دا ابو چپے را لے اوی دا کشتے راگی رکلا وی چی را گی رکلا خلکو چی غیقلی دکسا مندر دریاب دی او ازم پریشان شم مام چی غی جولکلی چی خدا ادا بسی که گی وی دا غا وقی لگا بی حوشی غن درال استرگی می پتشوی وی چی استرگی می پتشوی نبی علیہ السلام مبارک می پدا خوب کیولی وی بچی اللہ رسول اگر کی گو کشتے پا جولان کی دا وی او درود راتاو خو چی دو وی اللہ بخیر کی اگر درود دا سوالات تنجینا و تداخل کوئی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد سوالاتا تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات خدایا پا نبی علیہ السلام مبارک چیزا من سردار و زمون مشر دے او دا اگر پا اولاد باندے رحمتون نازل کدا سے رحمت تنجینا چیتا پی من بچ کے من جمیع الاحوال والآفات دا طول و غمون و مصیبتون و تقدی لنا بها جمیع الحاجات او دا سی درود پی نازل کا چیزا من پیٹول حاجتون پورا کے و تطاہرنا بها من جمیع السیئات او خدا دا سی درود پی نازل کا چیزا من پی لطول و گناہون و نبچ کے گناہون پی راتا معاف کے وَتَرْفَعُنَا بِهَا عِنْدَكَ أَعْلَى الدَّرَجَاتِ او خدا دا سے رحمت پہ نازل کا کہ دا غیب برکت تمم للوے درجے رکھے وَتُبَلِّغُنَا بِهَا أَقْسَى الْغَايَاتِ مِنْ جَمِيعِ الْخَيْرَاتِ فِي الْحَيَاةِ وَبَعْدَ الْمَمَاتِ اِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ او خدا دا سے رحمت پہ نازل کا چی من پہ دنیا و دا آخر چی سونا خیر دے غیب تورورو سے خدا اتپار سیس قادر ہے دیتا سولات تنجینا ہوئی یعنی اغا سولات چیزا لفظ تنجینا پکے رہے ویچ ترگی میں اغالو لزر میں دا درود شریف ہوئے ویچ درود شریف میں کشتے ٹکشو اوی غالی تا پا خیر و پا سلامتی را رو رسید وسم پا مدینہ شریفہ کی یو سلی خوب لی دیو یو نیک سلی او اغا تا خوب کی دا درود شریف خود لے شوئے دے یہ امت تو آیا کہ دا درود شریف دیر وائی نو پا امت چی دی وقت کم سختے دی او کم اتیارو کے گیر دے او کم دا پریشانو سیلابونو کے گیر دے نو پر وردگار بے ردق سیلابونو اتیارو مصیبتونو نو محفوظ سیتی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد
وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي بها لنا جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. طالبان في خام خواهي حال علماء طالبان او عام رونك نشي ويلين وعام درود شريف وعي فايدة وبركت بكرير دي هاجي آخری که اولی کلی شنو خ خبران مالا چارا کرو دیر شیرا کرو ما یو جماعت کی بیان کون آمی خلق لور کرد تقسیم نکل بی میدا تاسو داغا که دا اوی شیو اوی وای زمارونو دا درود شریف فیده سدوس ممتے دا درود شریف منگولی وایو که ذهن کستا سوال لاشی چی مانا خویدا دا چی یا اللہ پا نبی علیہ السلام رحمت نازل کی نو دا ز سوال چی کوم او اللہ بوی چی دا سوالو کا نو خود دا فیده سر که ز اوی موکن دا اللہ رحمتو نا پی نازلی رونو دا دی پا مقصد ام پوی کم پا حکمت ام پوی کم مونکی دا اللہ ذکر کم او مونو آیو لا الہ الا اللہ او مونو دا اللہ صفت کم اللہ احد اللہ الصمد نو کدا زوی مومنن اللہ یو دی زما پدی ذکر دا اللہ خدائی زیاتی گی دا اللہ شان پوچھتی گی دا اولی مم ذکر کو دا دی دا پارا چا اللہ پی خوش آلش اللہ پخ پل پل ذکر کئی نبی علیہ السلام بفرمائل لا احسی سناءن علیک انت کما اسنیت علی نفسک یا اللہ تچر زان کم صفت کے رازستان شنکو دی اللہ دا خپل ذان پا خپل صفت کئی دکا اللہ دا خپل صفتنو مالک تے نو کدھ دا اللہ صفت کو نو دا اللہ پہ نا خدائی دیاتی گی ونا پہ دا اللہ شانو چتی گی کدھ ذکر کو نو پہ دے خدے پاک تا اس فیدہ نشتا فیدہ مات دا مات ایسے فیدہ دا اللہ بخوش آلش دقا رنگی رونو کہ درود شریف زب پا نبی علیہ السلام باندی ہوئے نو نبی علیہ السلام مبارک تے اس فیدہ نشتا فیدہ منتدہ ولی اللہ وی او آیا نو اللہ با پی خوش آئے لشی خیرونو یو مثال در تخیم زما یو دوستی مثلا خلقو تا پتا رکی دا فلان کے دا دوستی او خلق خلقو تا زیر زما را دے دوست قدر کرے او زما مخ کی زما دا اغا دوست خلق صفت کے یو قدر کی زبا خوش آلے گم کنا خوش آلے گم با نو چی دا نبی علیہ السلام تا اللہ خپل دوست سوی دی حضور پاک پا خپلا فرمائی وی ابراہیم علیہ السلام اللہ خلیل نی ولی دی اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا اغی خلیل نی ولی دی خپل دوست او زم اللہ خپل خالص دوست نی ولی دی یو موقع کی وی کچرتے دا اللہ نما سوا ما بلچا سر خالص دوستانا نیولے اگا دوستانا چی دلو دا کومی نی بلچا سر نی یو کس سر پکاری دا اللہ نما سوا کدا بلچا سر مناسب وی نو لتخستو ابا بکر خلیلا ما با دا دوستانا دا ابو بکر صدیق سر نیولے تو اگا دوستانا صرف یو ذات سر پکار دا بلچا سر نا چی اغا انتہائی زیادہ دوستانی او بلچہ سر نکی گی یو کس سر کی گی خوی ابو بکر میں رور دے او دوست میں دے نو چی اللہ پاک نبی علیہ السلام تا خالص دوست وے لے او نبی علیہ السلام مجد اللہ اغا خاص دوست ما خاص من لرون کے نو چی دا اللہ او بیا اللہ وی درود شریفم پہ وایا نو چی دا اللہ پا پیغمبر دا اللہ پا حکم درود شریف پہ نو دا اللہ پا دوست چی درود گیا نو اللہ با پی خوش آلے گی کہنا جو دا شو دوی ام دا چی دا اللہ تابع داری دے اکڑا کنا دا اللہ حکم دے امان دری ام دا دے چی دا حضور پاک مبارک پا ممحق دے زمان دا ایمان خدا غیر برکت ندے تا سو گو رہے چی دا سمرہ دیرے خلق کنائی پدے زمانہ کے بوتان پا کے راخی جی زی پدے
دا زاله ډیره چې څومره دی پکې بوتان داخلي دینه معلومه کی چې زمون په وطن په علاقه مخ کې د بوت پرسته یو دور تیر شوی خلکو به بوتان او توکان او تسجده کول دا یو زمانه تیر ده دا مونږ چې مسلمانان یو دا چا د برکت نه دا د حضور پاک مبارک د برکت دا هغه صحابه په مخ د ځمکه خواره شو قسم په خدای سړی حیران شي د صحابو نه الله سونه کار اغیستلې کابل ته صحابه تللي دي او په کابل کې دفن دي چین کې د صحابو قبرونه دي چین سونه لري دي چین ته صحابه رسېدلي دي او په چین کې قبرونه دي کابل کې شته عراق خو پرېږده خو ډک دي له صحابو نه ډېر زیات صحابه دي پکې زمونږ د پېښور کې دا ځای کې دا چې خلک ورته اصحاب بابا وایي حاجی پجگیا روڈ باندھ دا صحابی دے او اوگد قبر اے دے دا بنے لے کہ دا ٹول قبر دا دے دا پلے قبر کے دے سرنون مجاہدین دفن دے سنان ابن سلمہ ابن محبق رضی اللہ تعالی عنہ دا صحابی دے دل تراغل دے بیا جہاد کے شہید شیو دے تاریخ لکی او سرن مرگو پدا دے دفن دے نو دا زمون اسلام او زمون ایمان دا صحابہ او دا برکت نہ دے او دا صحابہ او ایمان او اسلام دا حضور پاک مبارک دا برکت دے ممتدا منس چا کھولے دے نبی علیہ السلام ممتدا خلار نیغ چا کھولے دا دا علماء کھولے دا جو سیزون دی دا غیرون قدر رو کیا گوارے دا یاد ساتے رزان متعلق در تنویم چستاو دا خدای پامینس کے کمی واسطی دی داغی قدر ہوکے من خدای لیدے لی نا من پیغمبر علیہ السلام لیدے لی رہے نا من خدای لیدے لی من جبریل علیہ السلام لیدے لی رہے نا دا من تا چی دا خدای و دا رسول دا احکامات ذکر کئی دا رہا تصوب ذکر کئی دا رہا تعلیمان ذکر کئی دا جنت لارا دا رہا دوزخ لارا دا دا سیز حرام دے و دا حلال دے دا منز دی دا روج زکات دا کوا دا مکوا دا حرام دی دی نزان ساتا دا دروغ دی غیبت چغلی دی نزان ساتا دا گیر دا پریر دا پتکیر دا خشت جامیری دا بے حیائی دا دی نزان ساتا دا منتا چاو خولا دا خود اللہ و دا رسول خبری دی کنی دی نو کده تاسو نتا پوس کم بی تاسو اللہ و رسول لی دی دی نا چا در تبیری دی دا علمان ویری دی نو علمان ستاو دا پیغمبر پا منس کے واسطہ دا دا اخیار سلی کی دا واسطے با قدر کئی لکہ یو سلی دی او اغا زمیدار کئی نو زمیداری بغیر دا بیلچین او دا چارین او دا سسکورین او دا قلبین را دنکی گی نو دی با دا اغی واسطو خیال ساتی که بنا ساتی کدی دا چارے او دا بیلچے او دا قلبے او دا ٹیکٹر او دا تخم خیالو نساتی دی بس کری حالانکہ چاری و بلچی سونا رکوٹے شیرے اللہ کا سب آمی ہو تا پنجاغی تاجت تے ہو رکھا سنبھالے کم داستا واسطا دا یا مثلا کوٹے تا خیج اندرم پایا دا سنگی خلق محفوظ ساتی ولی کدانی کوٹے تا نشم خطے داستا واسطا شوا نستاو دا پیغمبر واسطا سوک دی علماء کرامی قمقل سلی بیچی علماء پس خبر کری تا تا خود دین دے خی خدای تا خوری دی رسی استاو دا خدای میں اس کے واسطہ سوک دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منگو خدای ندی دی دی منگ تا چاوی دی دی چرا خدای شتا پرشتے شتا جنت شتا دوزخ شتا علماء علماء طبیع صحابہ تابعین اغیط نبی علیہ السلام مبارک منگ تا خو نبی علیہ السلام ویچے اللہ شتا او فرشتے و جنتون و دوزخ نشتا نو دا واسطے حق وی گوارے دا حضور پاک دیر لوی حق دے دا اگر دا صحابہ ورپسے دیر لوی حق دے دا تابعین ورپسے حق دے اور ورپسے بیا دا عالمانو دا دیر لوی حق لری پتا او خیار سلے بدا سوچ کئی قمقل سلے بغلط خبر کئی نو پا منگ دا حضور پاک دے او حق دے دکا پی منگ درود شریف آئے او بلا فیدے در ترونو خیم ادا چھے دے دیوال تزے بیٹری ہوا ماں نو دیوال پا بیٹ رہ سکی اگر انا واپس ما پا دی مخرا غرزی گی دک کرنگی را درود شریف برکت چی درود شریف تا پا نبی علیہ السلام مبارک ہوئے دا غیغ سوابون و اگر انا و برکات دا واپس تا پا مخ باندی را غرزی گی بعض خلقی طول از غیبتو نکی غیبت نی خل بند نشو دا سیدہ کنن
لکه دا سکوی خود اتاو گوره سده پیو که ظالم ازان لده خیرت خراب سوک پلارو که سوک جماعت که جماعت که گوره مباح خبریم گناه ده دا گناه خبره نه چه عام گپ شپ که لگه عام خبره که ندام گوره نیکی خوری جماعت کے پلار کے پکوسک کے پپولا پلختی پ دکان کے من بغیر غیبت ندان لگا خلوم پر غیبت سڑکلا درود شریف پہ والے نمی ہر وقت درود شریف وایا پا ولال موایا پا ناستے موایا پا گردے دو کے موایا پا ملاستے موایا یو غلط خبر چا مشورہ کردی دا وی بیا بغیر رو دست نے موایا وی بیا او دست ری ویدا چل بوشی یا لکا دا قرآن شریف نلوی شی بلشتا بیودس او قرآن شریف هم ویلی شه گوتی با نوار اوڑه ویلی شه دا اللہ ذکرم بیودس او ویلی شه دا روز شریف هم ویلی شه خدا دا آداب ایدادی چه او دس او کنو بیا وایا دا خ خبره دا قرآن ذکر دا روز شریف آداب دادی چه او دس او که خو که دا او دس نین و جبا بانده بندول مکا و هر وقت دا روز شریف وایا بعضی وقت بسالی او دس کی بندی ولی دا روز شریف پخل کو کم بخت بنده وای درود شریف اروخ وای پدی باندے اللہ خوشحالی گی اور اللہ رسول پہ خوشحالی گی نورو زان لے او خاص نصاب مقرر کے چہ من بدو نزل درود شریف وای دو سو کرتا طول مسلمانہ روزانہ درود شریف وای دو سو خلق دی تم بازی بزرگانی زر کرتا وای بازی پینز زر کرتا وای بازی پینز سو کرتا وای نو انشاءاللہ تاسو با دو دو سوا کرتا خوئی رشی اٹول کن او زنانو تا موائی خوا ما وقتی ہوئی تو دوی چی کم که اللہم سول لفظ دی یا سول اللہ لفظ دی پکے با دیتا درود شریف ہوئی پٹولو که بہتر درود شریف درود ابراہیمی دی دا پا مانده که چی بنگوائیو اللهم صلی یو درود دی او اللهم بارک بل درود دی دا دو درود زان زان لشو او چی کل دا حضور پاک قبر مبارک طور مخامخ شی التا و بیادا سوی الصلاة والسلام علیکا یا رسول اللہ او دلتا که اللهم صلی وایا او که مختصر وی و صلی اللہ علی النبی الامی داری رسان درود دی یا صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علی محمد دا پا یو سات کی بلا شیوی لکے گی صلی اللہ علی محمد یا وی اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد دا گورا سونا بھی لکے گی نو تاسو انشاءاللہ جمعات کی دا خبر ہم آسر گورے وعدو کلا جمعات کی جیسا لی وعدو کی بیا بے سر ترزی زه خیر دی نن به ورته دوه سوه کړو ګوره که نه ماما ته وګوره ماما چې زمونږ د باباجي مقتدي دی نو هغه دای په زر ټینګ دی نو تاسو کم از کم دوه سوه کرته درود شریف دا خامخا وایې او زنانه ته یې مرسوی ښه چې زنانه مو وایي نو چې تاسو زنانه درود شریف وایي او ستا په وجه وایي نو الله پ تعالی اجر درکړي دست ہوئی خدا چه کار گزاری اور روی دی دیتا سنت ہوئی پا حدیث کی ذکر ہوئی نو حوالی کسا را بیان کرے دا خود چانت چه اور اغین تا پوز کوا خدی یو سلی که خپل نبی علیہ السلام مبارک تا صحابه کرام خپل حالات بیان کری دی خوا چه ما داد دین خدمتو کو پلان کی می خبر او منلا فلان کی می خبر او نمنلا نو که یو سلی اسم یو عالم تا یا خپل مشرانو تا دا خپل حالت بیانی چیز لالم دا دا دین خبرمی خلکو تا اکلا چا اومن لچانا نو پا داغی نسبت دا سنت شکن ازان او اقامت پا دوران تی که دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم راشی دروی سری پیلی شی کنن بلکل بیلی شی قرآن شریف تلاوت دوران کی چی راشی نبوی قرآن شریف تلاوت دوران کی چی دا نبی هم نم راشی نو آغی که و دروی شریف نبوی اب جاری ساتی روز تو بیا در روز شریف وای کن دا خود بی دوران که در روز شریف که سوکوی نولا که پتتے وی پخلی دینا وی دا اوکے یا اللہ زمان پجب در روز شریف جاری که
خدای زمون پزړونو کې د حضور پاک سره مینا محبت نور زیاته کې دا درود شریف ګوي د مینې نخا ده چې چا چا سره مینې هغه یادی نو چې حضور پاک مبارک سره مینې ابا یادی چې الله سره مینې الله به یادی خدای زمون مینه د خپل ذات او د خپل حبیب سره نو نصیب واکي خدای مونږ د هر قسم ګناهونو نه په حفاظت او امن کې وساتي خدای زمون په جبه باندې هغه ذکر جاری کې درود شریف ته به خوشحال خدای مونږ د آفتونو مصیبتونو د دنیا او د آخرت د فتنو نه په امن او امان کې وساتي مسلمانان چې په کم ځمکه کم خوره کې په کم مصیبت تکلیف کې پراته دي خدای دې په حفاظت او امان کې وساتي د ټولو مسلمانانو اتفاق نصیب کړي خدای یک څوک مریضانی زمونږ د جمعي او درې ملګري سیپور کاکا او دا نذیر سرورو سرپراز لالا بیماران دي که نور څوک مریضان دي الله ټول له شفا ورکړي.